here clipper here clipper د وېښتانو جوړولو ماشين nail clipper nail clipper ناخونګیر slippers slippers چپل یا چپلکی here brush gumans wallet wallet batwa guitar guitar rabab headphones headphones gushaki fan fan paka ya bat paka basket basket tukrai ya jalai fireplace fireplace nagarai ya di or lagawani zai pores pores lasi box iron iron uto towel towel las pack ya las uchunke arm chair arm chair arm chair spongy chowkai sopa sopa اوږدې چوکۍ ته ویل کیږي تاسو ته په سکرین ښکاري هغه چوکۍ ته ویل کیږي چې هغه زیاته اوږده وي او دوه نفره یا درې نفره کې ځایږي سوپا سوپې ته ویل کیږي پښتو کې سوپا ورته هم وایي کینډل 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 شمع بید بید کټ بوک کیس بوکیس د کتابونو الماری لیمپ لیمپ سیراغ هغه سیراغ ته ویل کیږي چې هغه یو ځای نه بل ځای ته د لاس په واسطه وړل کیږي میرر میرر آینه یا هنداره لپټاپ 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 ته ویل کیږي یا کمپیوټر ته هم وایي لپټاپ ټي وي ته چې پیژني ټي وي ته ویل کیږي او همداشان ټیلیویژن هم ورته ویل کیږي کلاک دیوالي ساعت او چې د لاسی ساعت بیا واچ ویل کیږي واچ لاسی ساعت پیلو بلک ماترس توشک کیمرا کیمرې ته ویل کیږي سیب یا منی سیب د پیسو صندوق کاین سکا یا د اوسپنې روپۍ سن ګلاسز تشمې یا عینکې د لمر سپیکر ته ویل کیږي کم گمنز ویندو کلکی بیبی بوتل ماشومانو تی سیزرز بیاتی دا نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې هیله ده چې یو څه مو ته زده کړي وي که غواړئ چې انګلیسي ژبه په ډېرې ساده پښتو ژبه کې او په ساده ژبې سره
زده کړئ، نو مهرباني وکړئ د نورو کلاسونو لپاره زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، در څنګه د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. تر بیا چې زه حاضر کړم، تر بیا مو پاک رب سپرم، هر چیرې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.